او چې بغاوت نکو نو څو کوم ته وایا چې بغاوت نکو نو څو کوم ته وایا تا خو جمعه تا خو دبا تا خو اجرا ورانه کلا دب یار چې بغاوت نه نه چې بغاوت نکو نو څو کوم چې بغاوت نکو نو څو کوم ته وایا تا خو جمعه تا خو دبا تا خو اجرا ورانه کلا پزړه می د نازونو انګارونه گدی او زی پزړه می د نازونو انګارونه گدی او زی دا سوګ د چپ دی قبر ګلونه گدی او زی سمینه د منزل صد حالات مجبوری ده سمینه د منزل صد حالات مجبوری ده او جنون می پس کروټو قدمونه گدی او زی د صاحب شاه صابر سے پدغه شیرونو باندې هاغلی یوسف جان کې مرسو ته دعوت ورکوم چې راشي او زمنګ سره خپل کلامونه شریک کړي دا به ډیره مننه ستا او د ټولو ناول خو زه د حسن صاحب ډیره شکریا ادا کوم چې په دې خوړ کې راسه میلاو شو مال کوزه خوب وینم خو هغه حسن صاحب رشته را دی نو خبرې ډیرې نه راځي شیرونه به ته ووایم چې یو زوړ غزل دی حسن صاحب وای دا ستا چغې سورې به مې لکارو باسي وای دا ستا چغې سورې به مې لکارو باسي مال په خوله ګنډي د ستنې سوم کې تارو باسي او دا چا چې شر را وړې چا چې دلته شر جوړ کله دا چا چې شر را وړې چا چې دلته شر جوړ کله دغه سړې بد دی چم نه د چاپ لارو باسي او دغه قاضي جوړه په قهر د الله اخته دی دغه قاضي جوړ په قهر دغه قاضي جوړه په قهر د الله اخته دی ګودر وران کو د سټی ته چینارو باسي او دلته کې هر یو تن لکوره ډاکټر پاک رو باسي شاداب دلته کې هر یو تن لکوره ډاکټر پاک رو باسي کې مور د خړ غاړې تر ورسي تا دا یو ځل بیا یار مننه شاداب سیر ته د سیدا چې دلته کې هر یو تن لکوره ډاکټر پاک رو باسي کې مور د خړ غاړې تر ورسي تا ورو باسي او یو غزل ته غزل نمخ کې څو شعرونه شریکوم ارشاد وای چا چې د امن چغه والی چا چې شر نه غوښتو شاداب حسن صاحب چا چې د امن چغه والی چا چې شر نه غوښتو وس په زندان کې بندیوان دي ما ته ډیر ګران دي او په دې کوس چم کې یو څو کسو نظر او لګې په دې کوس چم کې یو څو کسو نظر او لګې په دې کوس چم کې مې یاران دي ما ته ډیر ګران دي او د جنکو عکسونه نه ګورم په شړقې وله د جنکو عکسونه نه ګورم په شړقې وله خکولې چې څومره ملکان دي ما ته ډیر ګران دي او کیمور په تا باندې مین دی ستانه نه بیلېږي کیمور په تا باندې مین دی ستانه نه بیلېږي زبلې دل تا ته آسان دي ما ته ډیر ګران دي او غزل دی حسن صاحب چې د هر یو زخم په ستاینه باندې ستړی شوم حسن صاحب د هر یو زخم په ستاینه باندې ستړی شوم خواخوږیا ډیر په یادونه باندې ستړی شوم او نه مې شعور چا کې پیدا کو نه جذبې په چا کې نمې شعور چا کې پیدا کو نه جذبې پچا کې د پښتون قام په یو کې دنه باندې ستړې شوم او لخدې د پاره جنگ موږ نه په قلار کې نه لخدې د پاره حسن صاحب لخدې د پاره جنگ موږ نه په قلار کې نه جنگ د مړو خې دنه باندې ستړې شوم او یو زید وګندم خو بل زید را وس پړي یو زید وګندم خو بل زید را وس پړيږي زما گریوان په ګندنه باندې ستړې شوم او سیر د چی یم د ادمی تشدد او د بابا پیروکار یما د ادمی تشدد او د بابا پیروکار خود دې جبر پس غمنه باندې ستړې شوم او کیمور ایت سوق د قائل نکل د شیر په جبا حسن صاحب کیمور ایت سوق د قائل نکل د شیر په جبا قلم اقدم د پلیکنه باندې ستړې شوم ډیر لا ډیر زبر دغه یو سو شیرونه نور دي چې یارانه بالکل د یارانو یارانه اورانه کلا یارانه بالکل د یارانو یارانه اورانه کلا د میکدی ورونه ماتل میکدی اورانه کلا او حسن صاحب دا زنی خلق پر د جنگ دل ته په بیر وړي دا زنی خلق پر د جنگ دل ته په بیر وړي د زنی خلق خو د امن نشانه اورانه کلا او
چې بغاوت نکو نو څو کوم تو آیا چې بغاوت نکو نو څو کوم تو آیا تا خو جمعه تا خو دبا تا خو اجرا ورانه کلا د بیا یار چې بغاوت نه نه چې بغاوت نکو نو څو کوم چې بغاوت نکو نو څو کوم تو آیا تا خو جمعه تا خو دبا تا خو اجرا ورانه کلا